خبره چې آشنا د بغاوت په طرف ځي خبره چې آشنا د بغاوت په طرف ځي رشته د محبت مو د نفرت په طرف ځي مننه او شیر پکې ده چې دا کس اوس د تبلیغ والا په خپل نظر کې واغست دا کس اوس د تبلیغ والا په خپل نظر کې واغست دا کس به اوس رو د هدایت په طرف ځي مننه و انبار به وي په ډېرو رقیبانو ډېرې خاورې انبار به وي په ډېرو رقیبانو ډېرې خاورې چې بیا فکرمند ستاسو د محلت په طرف ځي ډېر سلامونه مې ومنئ زه ستاسو کشر ورور شاه سوار رضا په دا هیله په دغه تمه چې ستاسو به روغ جوړ یو د زندګۍ نه به خوندونه اخلئ تاسو ته به یاد وي چې د دې ملګری انضمام دی خو نن انضمام شته نه او زما ډېر زیات خوښ شاعر فکرمند صاحب را سره په ادبي ګلونو پروګرام کې نن ناستی کوي ډېر ښه شعر لیکي او زما خپل ځان ډېر زیات خوښ هم دی بسم الله فکرمند صاحب په خپل ادبي ګلونو پروګرام کې درته هر کله یو مینه وایي ډیره زیاته مننه کوم شاه سوار رضا صاحب ستاسو چې کوم ملګري دي د کیمرې شاته کیمرامین نور دلته چې موږ سره کوم ملګري ناست دي انضمام صاحب دی چې نن هغوی چې کوم دی نشته دی د هغوی ستاسو ټولو ډیره زیاته مننه شکریا چې په دومره تنګ لنډ وخت کې او بیا په داسې موسم کې کتونکي به پروګرام ګوري هغوی ته به پته نه وي چې زموږ دا پروګرام 2-3 ځلې وران شو او بیا را جوړ شو اوس مو هڅه کړې ده چې انشاءالله پروګرام به تر پایه کوو نو په دومره سخت وخت کې او په دومره سخت موسم کې تاسو راغلی زموږ خواله او خپله مینه مو راکړه نو زه مو ډېره زیاته مننه کوم فکرمند صاحب تاسو هم ډېره زیاته مننه کوو چې دومره قیمتي وخت نه ماله وخت راکړه د ادبي ګلونو هم کې ملګري به غزل غوښتنه مننه کوم انشاءالله غزل به سره شریک کړم د نوي غزل څو شعرونه چې خبره چې آشنا د بغاوت په طرف ځي خبره چې آشنا د بغاوت په طرف ځي رشته د محبت مو د نفرت په طرف ځي مننه او شعر پکې ده چې دا کس اوس د تبلیغ والا په خپل نظر کې واغست دا کس اوس د تبلیغ والا په خپل نظر کې واغست دا کس به اوس رو د هدایت په طرف ځي مننه و انبار به وي په ډېرو رقیبانو ډېرې خاورې انبار به وي په ډېرو رقیبانو ډېرې خاورې چې بیا فکرمند ستاسو د محلت په طرف ځي مننه او د غزل څه مطلب ده چې زما د نوم سره به لفظ د بدنام نه راتلو اشنا کته نه وای په ما به دا الزام نه راتلو ما به اوس څه لیکل او زه به اوس په څه شاعر وای ما به اوس څه لیکل او زه به اوس په څه شاعر وای خدایا په ما که دا د نیمې شپې الهام نه راتلو مننه او زما به هره ورځ سلام و پتا خوږه یاره زما به هره ورځ سلام و پتا خوږه یاره خو ستا له لورې به په کال کې هم سلام نه راتلو او ما که منلي وای د مور له کوره نه وای تللی ما که منلي وای د مور له کوره نه وای تللی اوس به په ما داسې په دشتو کې ماښام نه راتلو مننه ما که منلي وای د مور له کوره نه وای تللی اوس به په ما داسې په دشتو کې ماښام نه راتلو که په ځوانۍ کې مې همت کړی وای کار کړی وای که په ځوانۍ کې مې همت کړی وای کار کړی وای په زوړ بوډۍ کې به په ما داسې ناکام نه راتلو مننه او د مقطع شعر دی چې حالات خراب و فکرمند به مونږ ته جمع راکړه حالات خراب و فکرمند به مونږ ته جمع راکړه زموږ جومات ته به د یارې نه امام نه راتلو ډېر ښکلی دا شعر یو ځل بیا ووایه مننه حالات خراب و فکرمند به مونږ ته جمع راکړه زموږ جومات ته به د یارې نه امام نه راتلو فکرمند صاحب شعرونه ډېر خواږه لګي او ډېر ښایسته موسم هم دی موږ به هم د خوند واخلو مینهوال به هم د خوند اخلي نو یو غزل دوه غزل هم به راسره شریک کړه ډېره مننه کوم مننه کوم زه به د یو غزل څه مختصر شعرونه شریکم چونکې باران دی ملګري به کتونکي به ویني ډېر زیات خوند کوي دا باران او موږ لګیا یو دا پروګرام کوو انشاءالله تاسو به ترې خوندونه اخلي نو د بل غزل به څه مختصر شعرونه او بیا د هغې نه بعد به یو غزل ووایم چې وایي د غزل څه شعرونه چې جذبې مې د محکمې حوصلې نه رابهر شوې جذبې مې د محکمې حوصلې نه رابهر شوې چې ته د محبت د دایرې نه رابهر شوې او په زړه باندې د څه تېرېدل وایه مسافره چې کله د خپل کور د دروازې نه رابهر شوې مننه په زړه باندې د څه تېرېدل وایه مسافره چې کله د خپل کور د دروازې نه رابهر شوې او الله سره دې وکړې څو وعدې که نه همداسې الله سره دې وکړې څو وعدې که نه همداسې حاجي صاحب چې راتلې او د کعبې نه رابهر شوې مننه الله سره دې وکړې څو وعدې که نه همداسې حاجي صاحب چې راتلې او د کعبې نه رابهر شوې او ستر غم یې فکرمند نه یې چې بله جګړه وکړي ستر غم یې فکرمند نه یې چې بله جګړه وکړي او که ته راسره بیا د دې کوټې نه رابهر شوې او د غزل څو شعرونه دي چې نوې نه دي یار زړې دي خو بس ښې دي
نوې نه دي یار زړې دي خو بس ښې دي او دا د تېر اختر جامې دي خو بس ښې دي مننه نوې نه دي یار زړې دي خو بس ښې دي او دا د تېر اختر جامې دي خو بس ښې دي او نه چا وپوښتلم نه څوک خواله راغلل نه چا وپوښتلم نه څوک خواله راغلل تر مطلبه یارانې دي خو بس ښې دي مننه او شعر بکیا چې د کمسل یار یاري پلل والله چې سور انګار دی سره لمبې دي خو بس ښې دي مننه او شعر دی چې پناهي مو شکر جوړه ترې د کور ده پناهي مو شکر جوړ کور ده او ماتې ګوډې دروازې دي خو بس ښې دي پناهي مو شکر جوړه ترې د کور ده ماتې ګوډې دروازې دي خو بس ښې دي او دا چې زه یې په غزلو کې وستایم دا د تېر دور کیسې دي خو بس ښې دي دا چې زه یې په غزلو کې وستایم دا د تېر دور کیسې دي خو بس ښې دي او د مقطع شعر دی چې زه دې هسې پرې دوکه کړم فکرمنده زه دې هسې پرې دوکه کړم فکرمنده مړه دا هم سند کې دي خو بس ښې دي مننه فکرمن صاحب ډیره زیاته مننه کوم چې دومره مطلب باران او د یخنۍ کې راتګ او تکلیف هم راسه وکړه بخښنه غواړو او ملګرو ته به دا یاد دي چې زه دې پروګرام ته څنګه راغلی یم نو دغه ملګرو ته زه وایم چې اختشام موږ سره راغلی یو انضمام نو راغلی هغه څه کار په دغه وجه باندې اختشام ماته وي چې پروګرام ریکارډ کا که په دې پروګرام کې موږ نه څه قسمه غلطي شوي یا څه داسې لفظ خولې نه وتی نو هغې به بخښنه غواړو فکرمند صاحب هم ډېره زیاته مننه کوم او د اختشام ورور هم ډېره مننه کوم چې زه د پروګرام جوګه وګڼلم په خپلو دوو شعرونو به درنه اجازت غواړم چې مدام به مې دغه یو ارمان سره خبرې مدام به مې دغه یو ارمان سره خبرې چې ټول عمر مې کولی جانان سره خبرې چې بدرنګ شولې جانانو نو زمونږ خواله راغلې چې بدرنګ شولې جانانو نو زمونږ خواله راغلې چې خسته وې نو کولې اسمان سره خبرې ډېره مننه الله حافظ